ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين أما بعد جلدانا يا همي گفتا همي جلدانا يا همي گفتا همي هست دانا رحمت للعالمين دنو شریف ہوئے صدر محترم و دیگر حضرات علماء کرام عظما محترم و مشران و کشران دو کافی مدینا ستاسو دو سلور وارو پلوسو خلق یاد گرد نواکل و خلق سروحانی کشش ما راکاگی کنیز او زیاد ترد تقدیرنو تابم نلرم او شوقم نلرم چونکہ دے علاقے سر از ما دا سلویخ تو کالو روابط تی او پا دی علاقہ کے لولو علماء لولو بزرگان لولو اتقیاد دین لا تیر شویدی الحمدللہ ما غند گناگار تم دا اغوی نا دا دعاگان و اغسطو بارها اتفاق شوئے عزیزونم زانو مانا مخ کے بتاسو تقریرون آوری دلی غالباً
زمونږ د محترم مولانا حسن جان صاحب تقریر بم مانا مخ کی شوی. زه صرف یو درد دل درد عرض کوم. هغه درد دل دا دی چې تاسو ټول په دې سوچ وکړئ چې الله پاک په دې ټول کائنات کې یو شی هم بې غرضه نه دی پیدا کړی. په دې خو پوهېږئ کې پوهېږئ به ځکه چې تاسو سره جوخته دا یونیورسٹی او کالج دی او دا خلق پڑھے لکھے خلق ځان ته وایي. نو پڑھے لکھے خلق سره که سړی پڑھا لکھا نه وي نو هغه بات خو یې ورغلی کړه. نو تاسو به انشاءالله پوهېږئ په خبره که پڑھے لکھے نه وي نو د پڑھو لکھو په خوا کې اوسېږي. اگر چې مونږ ته خلق څوک پڑھے لکھے نه وي مولیانو ته پڑھے لکھے نه وي وي دا مولا دی. هسې یو د خوند خبره درته وکړم جمعې لمونځ مې وکړو نو زه د بنوري صاحب ځای ته روان وم نو ښځې په مخه راغې. چې ښځې په مخه راغلې نو یوې ښځې پکې وي چې مخ پټ کوي سړی راو نو بلې ښځې ورته ویل سړی نه دی مولا دی. پلار اتلم او خندل مې مال کو سوک راته وګوري به چې دا لیونی دی که څه چل دی چې خان دی. نوړه کې مې سوچ کړی چې د ښځو تل مولیان سړی نه ښکاري. تاسو خیال راغی نو دې خلقو ته مونږ پڑھے لکھے نه ښکاري. چا چې قرآن او حدیث ویلي هغې ته پڑھا لکھا نه ویل ته ملا وی یا دقیانوسی خیال دا ورته وی پڑھا لکھا ورته نه. نو هغه ورځ مې یو مجلس کې وی ما وی چې تاسو ټول سنسیبل خلق ناست یې پڑھے لکھے ناست یې. کمشنران در کی دی ڈی سی گان در کی دی سیکٹریان در کی دی پدی نے ٹوئی کئی چھے 43 کال اوشو دا پاکستان جوڑے دیو 43 کال پا 43 کال کستا سو پڑا لکھا دا دی چھے دی جنہ تر کراچے پورے ہائیوے سرک جوڑی گی نو تاسو دا چین او د جاپان مشینری ور تراو غوښته او پې جوړوی یې تاسو یو سرک جوړول زده نه کړه. کواټ روډ باندې چې کوم هایوې جوړیږي هغې ته چینیان راغلي دي او چین هغه ملک دی چې مونږ نه وروستو آزاد شوی دی. مونږ مخکې آزاد شوي د انګریزانو نه او چین مونږ نه وروستو آزاد دی. نو چینیانو خو سرک جوړول زده کړي دي او زمونږ ایس ڈی او گان اکسینان اے سی گان سپرنٹینڈنٹ انجینئران دا دوی تر اوسه پورې سرک جوړول نه دي زده کړي. دا تاسو پڑھے لکھے ټول غلی شو. نو عزیزانو عرض مې داو چې ماشاءالله په خبرو به تاسو پوهېږئ په دې کائنات کې یو شی الله داسې نه دی پیدا کړی چې ابې غرض ای یو آیا بزرگ وی هر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی. ہر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی یہ کارخانہ تو نے کبرائے گاں بنایا.
اے اللہ ستا دا عرشنا کاریگری معلومی گی دا دنیا یو کارخانہ دا نو دا کارخانہ تا بیکار نہ دا جوڑا کے دا دے سغرز ضرور شتا دا سیکلوں میں دکان غرض بھی کنی تول وائی بچی اتکا ٹائم کم دے سیکلوں میں دکان سے غرضی سیکلے جوڑو دا دوائے بھی دکان سے غرضی دوائی خرسو دا ڈاکٹر بھی دکان سے غرضی مریضان تا علاج کو دا ورکشاپ سے غرضی گاڑی پکی جوڑو وغیرہ وغیرہ یونیورسٹی سے غرض دے الکانو تا پکی سبق ہوئے کالج سے غرض دے الکانو تا پکی سبق ہوئے ٹھیک شو دا دنیا ٹولا دا اللہ یو کارخانہ دا نو کستا یو دکان بے غرض تا نہ دے جوڑ کرے نو اللہ دمر لوئی کائنات بے غرض سنگا جوڑ کرے کی دیشی دا ہر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی یہ کارخانہ تو نے کب رائے گاہ بنایا اس آبے رواں کے اندر مچھلی بنائی تو نے اور مچھلی کے تہرنے کو آبے رواں بنایا ٹھیک سے اس پدی کائنات کے انواع دی پیریان دی دیوان دی فرشتی دی اسمان دی اسمک دا ونی دی بوٹی دی مرغان دی وغیرہ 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 یو نو اپ کی بنی آدم دی یو نو انسان ہم پدی ٹولو انواع کی یو نو نو دا تمام انواع خپل خپل غرض دے دا میخ غرض خپل دے دا غوی غرض خپل دے دا خر غرض خپل دے دا قچر غرض خپل دے دا اس غرض خپل دے دا چیلے غرض خپل دے دا چچر کی غرض خپل دے دا ٹپوس غرض خپل دے دا کارغ غرض خپل دے دا مینا غرض خپل دے دا ٹول خپل خپل اغراض دے او یو خاص غرض لخدے پیدا کری دی اس پدی سو چکی چی پدی تمام کائنات کی یو نو عظیم چی ما تا اولاد آدم ویلے شی چی زما دی پیدا کی دو نا دا خدای تا غرض ہو زا خدای چلا پیدا کرے علی کتاسو طول زمیداری ہے غوی چلا علی قل بیلا میخ چلا علی پیولا غوا چلا علی پیولا خر چلا علی بار اڑولا سنڈا چلا علی بار اڑولا ٹھیک شو ٹانگا چلا ساتے سورلائے اڑولا سوزکے چلا علی سورلائے اڑولا وغیر اس چی زماد بھی پیدا کی دونا دا اللہ چا غرض دے پدی باندی تر اوسا پورے 99% مسلمان سوچ نہ دے کڑے 1% بکڑی زمان سا غرض ستا غرض آغا کتاب ہوئے لے دے چکم کتاب پا دروشت کالا کی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنازل شد پا دروشت کالا دا غار حران شورو شوی دا آو دا عرفات پا غنڈائی باندی ختم شوی اقرا بسم ربک الذی باندی ابتدا شوی دا اول یوم اکملت لکم دینکم باندی ختم شوی دا شپک ذرا شپک سوا شپک شپیتا آیاتونا پا دروشت کالا کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پا دروشت کالا بیا دی آیاتونو کی چکم دا احکام آیاتون دا پاگی کی اجمال بیا دا دے کلام نوی مفسر چھ دے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما سرا تیرو رضو کی منگل آکدم رنگ رنگ خلق ارچر تی ما تیوی چھ مولانا سے ستا دا جمعی دا
سپیچ ز کلا کلا اور سپیچ ماتو اغلا دا بد قسمت ہے نہ لگا انگریزی ورزی نو ما اور تیل چھ زما سپیچ تے صد پارا اور وچاسی اور ما تو کلا پکے حدیث کی دارا گلی حدیث کی دارا گلی حدیث کی دارا گلی قرآن دا خدای کتاب دے تو دی موجود گئی کی دی حدیثوں نو ضرورت سے دے مات ما ورتا ہوئی چی خبر دارا چی قرآن دا خدای کتاب دے خب دے میں پوئی کا چی دا ویلی چا دی چی دا دا خدای کتاب دے ستا برائے راس خدای سارا تعلق شتا ویچے نا وحی در ترازی نا الہام در تکیگی نا دا قرآن چی تو ہے چی دا خدای کتاب دے دا ویلی چا دی ما تو ایدم را سنسیبل سڑے ہو دا سے نا پویا گن دے خبر دے دا خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما نرا غلے دے وغی ویلی دی چی دا خدای کتاب مال خواد نا خود دیر مزیدار خبرو کا زب دین پس تا شاگردی کو کلا کلا بدر زم پا دینی بوئی کا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلا تیر شوئے دے وی چی سور لسا وکالو مالو ستا وی نوز خونشتا نو مال تا توس چاو ویلی چی دا قرآن دا خدای کتاب چاو ول دا مولیان نوی دا مولیان نوی چی دا قرآن دے و دا خدای کتاب دے و اسمان ننازل شوئے دے مال دی مولا لوحی رازی وی چی نا اسمان ناواز ور تکی گی نا مولا دا کم زینا معلوم اکا چی دا قرآن دا خدای کتاب دے وی چی مولا کتابوں نے کی دیدی کرو مالا کتابونا دل سشی دی والی باس جی ما فی غار لا سی راب ما نا اس تی چرتا پرے اس تی پرے دم نا دے گریوان نمی انی اس تی پرے دم نا ستا و زما فیصلہ بنن تا دے سرک کی والی چی فیصلہ بکی گی مال دا بکی گی چی یا بداوائی چی اسلام دیوی رسخت زمانا یا بداوائی چی اسلام دیوی رسخت زمانا یا بداوائی دا محمد دا محبت نکوی یا بداوائی چی اسلام دیوی رسخت زمانا یا بداوائی دا محمد دا محبت نکوی یا بننوے چھ زا کافرے او یا بننوے چھ حدیث چھ دے دا ہم دا خدا کلام دے پچھے لگ تکلیف بہوکی زما بیٹھے کا پوری مل رازہ چیزو کور تیلاوڑو بیٹھے کی کینہ سا ما تیل مولانا صاحب بڑے میں پتزلزل شو ہما لگ تسلیم ما ورتوی چی دا خو منی دا کافی مدینہ ماستا متعلق آوری دو چی دا پرویزے دے منکر حدیث دے انن پلاس را غلے دا خو منی چی دا قرآن دا خدای کلام دے وی چاو دا منی مالک دے قرآن ویلی چی حدیثم دا خدای کلام دے بیا خو با حدیث منی کن ویل چی قرآن ویلی بیا منم مال قرآن روالا قرآن شریفی رواغستو دا آیات میں ورطا پکے رویستو چی وما ینتق عن الہوا وما ینتق عن الہوا ان ہوا الا وحی اللہ وی زما پیغمبر یو خبر اند زان نہ ندا کرے او نئی دا خواہشات نفسانی نہ کرے دا دا چی چوی علی دا ورطا ما وحی کرے دا او مال دو اردو ترجمہ درتا ہو کم ویلے اوے کا مال اسی کی محفل کی کہہ رہا ہوں
اسی کی محفل کی کہہ رہا ہوں کلام ان کی زبان میں، حدیث کلام د خدائے دے صرف ترجمانی شوے دا پجب دا جناب محمد رسول. بس وگن تے گتی کلے پا جڑا شو او پوز اے پزمک راخ کا وال دعاو کچا اللہ دے دے تیرے شوے عقیدے ماتا معافی ہو کی. ننن سحر تبلیغی جماعت والا زمون جماعت کے راغلی ننن سحر آگی سرا پسلوی اختورز و چیلہ باندے لار زما عزیزان، حدیث دا تفسیر دے دا قرآن. دا علماء زما شاہتا لوئے لوئے بزرگان مانا پا ہر حیثیت اچت خلق ناس دے اقیم الصلاة خدای ویلی دی قرآن کی. اس اقیم الصلاة چی ویلی تاسو منس قائم کئی او سحر سو رکاتا کوئی او ماس پخین سو کوئی او مازیگر سو کوئی او ماقام سو کوئی او ماس خوتن سو کوئی دا پا قرآن کی چرتا شتا شتا دا قیم و صلاة دا تفسیر چا کرے دے جناب محمد رسول اللہ کرے واتو الزکاة ایوئی دی واتو الزکاة تشریحات او تفصیلات علماء نا پختنا ہو کئی چھ دا زکاة تشریح او نصاب او سرا او سپین او فلان او فلان او فلان دا تفسیر چا کرے دے دا جناب محمد رسول اللہ کرے. تاسو خیال اتم الحج والعمرة للہ حج اوکا اس حجیان و صاحبان و تپت دا پا حج کی چدا سمرا ارکان دی و سمرا کاروائی دا دا تفسیر چا کرے دے دا قولی عملی جناب محمد رسول اللہ کرے. روجہ انی سی سنگ انی سی و سنگ کوئی و سماتی گی و پسنماتی گی و سکی گی و سنکی گی دا طول تفصیلات چا بیان کری دی جناب محمد رسول اللہ. نو قرآن متن دے او ددی لوئی شارح چ دے آغا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. عزیزان دین ارستو بیا آئمہ مجتہدین دی پدی کے اول نمبر امام امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اول امام دا سی دقیق او دا سی باریک او دا سی زکاوت لکا اللہ پا امہو کی پدی کی ایخ ہے بیا پا امہ مجتہدینو کی دا مثال نیشتا. لمنگی استازو ما تی اور استفوزکو مان دا باز خلق چی دی دا امام سے متعلق ویچ نی منو یا ما تی البچیا خبر بلا دا دادا سی کی صدا یو علکو بیری اولی دی چی بیری اولی دی نو وی خوڑی رسرے و مزیدارے خو نکانے چی وروشتے وی او نا ورخطے شو نو دیر سات ورطا ولارو خو آخر کی وی زورکی کنی خورما رسائی ورطا نکی دا ویلی ورکی والد امام ابو حنیف رحمت اللہ لے دقاقت و زکاوت تا او داغب باریک بینی تا دوی رسائی نکی گی ندازے کہوں کہ نہیں منو لکہ دا اصحاب زواہر چی دی تاسو خیال دار اس یو آئمہ محدثین دی یو آئمہ مجتہدین دی. عزیزانو آئمہ محدثین چی دی دا آئمہ مجتہدین و شاگردان دی. خود امام بخاری رحمت اللہ علیہ تاریخ اگو رہی چھ سمرہ زمانہ رستو دے امام ابو حنیفہ نے پیدا شدے آئمہ مجتہدین چھ دی دا تابعین دی
د دوی برای راست صحابه سرا واسطه وا برای راست ائمه محدثین چې دوی په سلورو پنځو شپږو دریو په دې واسطه صحابه ته رسیدلی دي او ائمه مجتهدینو برای راست صحابه سرا واسطه وا لنډه خبره درنه پوښتنه کوم مولانا عبدالسلام دی الله غریق رحمت کی دعا ته راغلی وم ډېر مې د دې علاقې نړه تور شو دی څه نوم دی د دې علاقې ملک ډېر دی که څه شی دی دا ملک ډېر رښتیا ډېران دی ورکې کوي د هغه راسې مې دی ډېر نه وړه تور دوه ګنټې په دې ملکنډېر کې زه ګرځېدم نو مولانا صاحب دعا ته دلته راغلم په دې چوک کې داسې چې تو شوما دو گھنٹے گرد ملک مولانا سے وفات ہاں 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 چاغ پولیس اگر ڈنڈے تو رسی یو تبم میں جی خبر نہیں بل تبم میں جی خبر نہیں بل تبم میں جی خبر نہیں چا ڈنڈے تو رسی تو پولیس والا تو نہیں چال کرتے ہو مولانا سے می جی دغاز ہے کہ سلو یا جنازہ شی ہو اور خبر نہیں نمال دا پولیس دغا لکھ ہوا جنازہ کوئی واقعی دل تشوی دن بس مرگرو تمہیں وہ دے گئی دعا ہوگی جو خدا پاک غریق رحمت کی او بس مغا زینہ دا غسین واپس لار تاسو خیال میں او کو رکی چدا کا دا خان او دا نواب او دا ارباب بنگلہ وے تاسو ٹولتا با معلوم ہے کہ نا ملکنڈیر والا ٹولتا با معلوم ہے کہ لگا دا ارباب سبا دادا سبا دادا تاسو خوزا پی دیو تاسو خو د ماشکیرو نه یې یو ماشکیو ډولکي ته به ګډېده زامن ورته ویل دې ډولکو ته مه ګډېږه کې نیوجنو دي ویل بچیا توبه بیا به ګډ نه شو ویل ګوره ګډ به شو نه د ولې په غاړه ناست دی مشک ډکوي په دې کې د ډولکي آواز اورېدلی چې ډولکي آواز یې اورېدلی دی ویل نه ګډېږم زامن ومه نکړې بیا چې یو سات ژوند نه ګډېږ که خیال وکړي په دې ډولکي کې کله مست غوندې تار شروع کړي چې مست تار یې پکې شروع کا بلبلې والا نامش کې پزمکه راویشت مې مړه نه د چا پلار خو به دې ته ټینګ شي او په ګډېدو زمونږ د ماشکرو نه یو وزیر صاحب ته خان ته نواب ته خان بادر تا مون چرته ټینګې دی قدر واغوری قدر د هغه سړي په کار دی چې چا ستا مړي له قبر کنستې په ار په شکال کې او که قدر د هغه چا په کار دی چې ستا اجرې له راشي ملکه دوابو قدر د چا په کار دی ځه تاسو وایې پی بس اسے تو گپ خبری دی وائے ہو رہی ہو ٹنگی گئی نا لتا سو پی جانا وہی باہر رنگے کے خواہی جام میں پوش باہر رنگے کے خواہی جام میں پوش من انداز قدت را نشنا سم وہی ارسنگا جامی چیا گندے واغندا تو خدای قسم چې زستا د پوندو چال کې جنما ما د خلیل مومند پوندې پې جندلې دي پوندې قدر به دا هغه چا کې چې ستا مېلمنو ته په کوزه کې اوبه واچوي لاسونو ته ستا په حجره کې جارو وکړي زما دې په خدای قسم یې اعتبار به کوئ یا نه څلوېښتو کالو نه تاسو دا پلوسو خلق او دا علاقه ما پېژني او په اودس کې بیا مې د خدای قسمی چې زه د ټاټکي مزدور د نواز شریف سره برابر کوم نو زما د خدای د ایمان نه ګوتې وباسي د ټاټکي مزدور مشکی